نغمه طالبانو ته انجونو ته ورکول شوی خدای حق ترې ماخلی. د افغانستان وتلی سندرغاړي نغمې له طالبانو غوښتنه کړې چې انجونې ښوونځیو ته پرېږدي او خدای حق دې ترې نه اخیستل کېږي. ښاپیرۍ نغمې په دې وروستیو کې د افغان نجونو د تړلو ښوونځیو د پرانیستې غوښتنه په یوه داسې سندره کې کړې چې له موسیقي پرته یې ویلې، او د طالبانو له حکومته یې غوښتي چې د نجونو د زده کړو مخه دې نه نیسي. نوموړي وایي له دغې سندرې موخه دا وه چې اوسني چارواکي باید ژر تر ژره د نجونو ښوونځي پرانیزي. هغه وایي د نجونو د زده کړو لپاره به د خپل هنر له لارې کمپاین ته دوام ورکړي. میرمن نغمه وایي د امنیت او ټینګار په برخه کې د طالبانو هڅې د ستاینې وړ دي، خو پر میرمنو لګول شوي محدتونه په افغانه ټولنه شاتګ ته اړ کړي. میرمن نغمې دا سندره داسې مهال ویلي چې طالبانو افغانستان کې له شپږم ټولګي پورته ښوونځي تړلي دي. ملګرو ملتونو د بشري حقونو نړیوالو ټولنو او په کور دننه فعالانو په وار وار له طالبانو غوښتي چې د نجونو ښوونځي پرانیزي. طالبانو واک ته له رسېدو ته تر اوسه پرله پسې ویلي چې د نجونو د تړلو ښوونځیو لپاره په شرایطو او تګلارو کار کوي، خو تر اوسه د پام وړ پرمختګ نه لیدل کېږي.